السلام عليكم نبدأ the KG class first lesson start go first page تا سرا وارد وی twelfth بل books کھولو کے first page باندھی منگ سرا اول دا A دا capital A اور small A capital A small A اس منگور جی منگ سرا دا A نا سمرا words جوڑی گی دیکھے ٹول دی books کے منگ تا راکڑی دی six words رومبانی منگ سرا word دی apple A P P L E apple apple mean sib balmang sara dvem word the aeroplane A E R O P L A N E aeroplane aeroplane mean hawai jahaz damang sara dva main word the otaso ugure chidi ke tausta pictures andar kuri di apple or aeroplane us landi mang sara the ana nur four words judi gi A R M arm arm mean bazu A X E X X mean kulhari A N T ant ant mean chavanti A double S S S mean gadda no damang sara da ana tool chidi six words ralal apple aeroplane arm X ant S تاسو دا ټول زده شو دا به اوس مونږ په نوټ بک کې تاسو ته ښایو چې تاسو به دا څنګه لیکئ تاسو به خپل نوټ بک کولو کې هغه کې به بر ځان ته ولیکئ اے کیپیټل اے اول به تاسو ولیکئ اے هغه به تاسو کیپیټل لیکئ دا نور باقی به تاسو سمال لیکئ اے پی پی ایل ای چې څنګه ما لائنز کې لیکلي دي لائن نمې نه دي وستلې دغه شان به تاسو هم لائنز کې بالکل برابر لیکئ ایپل apple mean sib dalta bawar ta mahamakh meaning guli ke the aeroplane a e r o p l a n e aeroplane dawam palain ki bilkul barabar uli ke sar ke te ke chikam de a mang sarada aga batasu capital uli ke aur nor bach bilkul small uli ke aeroplane mean hawai jahaz دا بتاسو په پورا پیج کې یو لائن کې به ایپل لیکي یو کې به ایروپلین لیکي پورا پیج بتاسو دینا ډک کې ها چې کله موږ سره دا لاندې ورډز دي نو دا بتاسو د دې پریکټس بتاسو په رف نوټ بک کې کوي دا به په نیټ کې لیکي او دا به په رف کې لیکي صحیح شو اوس په موږ دلته موږ سره لیکلی دا کیپیټل بی او سمال بی دا تاسو په خپل فنګر باندې ټریس کې کیپیټل بی سمال بی اس گور چی منگ سرا دا این سکس ورڈز را لیل گور چی دا بین منگ سرا سمرا ورڈز دی دا بین منگ سرا سکس ورڈز دی فرس ورڈ دی بٹر فلائی بی یو ٹی ٹی ای آر ایف ایل وائی بٹر فلائی بٹر فلائی مین تیتلی بل ورڈ منگ سرا دی بیلون بی اے ایل ایل او او این بیلون بیلون مین غبارہ دا منگ سرا دوا مین ورڈز دی اس لان دے منگ سرا فور ورڈز نور دی بی اے ڈبل ایل بال بال مین گین بی اے ٹی بیٹ بیٹ مین بلا بلا بی یو این بن بن مین میٹی روٹی بن مین میٹی روٹی بی ای ایل ایل بیل بیل مین گنٹی نو دا بین امنگ سرا سکس ورڈز رالل بٹر فلائی بیلون بال بیٹ بن بل سو ورڈز منگ سرا رالل سکس ورڈز رالل تاسو ٹول داما سرا یوزے وائے بٹر فلائی بیلون بال بیٹ بن بل اس پا دامنگا گول چپا نوٹ بک کی بے سنگلی کو لومبنی دی بٹر فلائی ام دا غشان بتاسو فرسٹ لیٹر چې کوم دی هغه بتاسو کیپیټل لیکي او دا نور لیټر چې دی هغه سمال لیکي بی یو ٹی ٹی ای آر ایف ایل وائی بٹر فلائی بٹر فلائی مین تیتلی مها مخ پور ته تاسو میننګ لیکي دا تی دا دو ډاټس چې دی دا بالکل اوم پتی کی کوي اخوا دی خوا بته نه کوي او بیا په بل لائن کې لیکي بیلون بی اے ایل ایل او او ان بیلون بیلون مین غبارہ غبارہ دا دی ڈاٹس او دا لائنز با دیر خیال ساتھ ہے جسنگا ما لائنز کی لکلی دی
او څنګه ما ډاټس کړی دي هغه شان به تاسو کوئ او دغه شان چې څنګه دا تاسو په نوټ بک کې ولیکئ اے والا مو لیکئ بی والا مو لیکئ او بیا دا لاندې ورډس چې کوم دي نو دا به تاسو په رف نوٹ بک کې لدی پریکټس کوئ د بال بیټ بن بل د دې پریکټس په تاسو په رف نوٹ بک کې کوئ.